हाँ परमिनी सगी दूर मुमी ना जो पता का नखड़ी हो دستگیر لور مومینه چې په دغه نامه یې بله لور نشته په یوازې 3 زره روپۍ مهر کې تا په نکاح شریعه سره قبوله کړې وه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي جعل النكاح سنة من سنن سيد الأنعام فاصلا وقاطعا بين الحلال والحرام.